الله رب العالمین مسلمانانو باندې دا منځ فرض کړی دی. نه یوازې فرض بلکې منځ د اسلام د ارکانو او بناګانو نه یو مهم رکن دی چې یو سړی منځ نه کوي دی په شریعت کې مسلمان نه بللی کېږي، دا به مسلمان نه دی. خو دا منځ کول بیا د نارینه لپاره لازم او فرض دا ده چې دا منځ به په جماعت کې په جماعت سره کوي. لکه الله رب العالمین دی آیات کې فرمایي واقیموا الصلاة وآتوا الزکاة وارکعوا مع الراکعین. اے مسلمانانو منځونه کوئ، پابندي کوئ د منځونو. وآتوا الزکاة، او چې زکات در باندې فرض وي زکات وباسئ. الله وګورئ د دې منځ نه وروستو بیا دا وویله وارکعوا مع الراکعین. منځ خو کوئ خو څنګه به یې کوئ؟ الله وایي چې د منځګزارو سره د رکوع کوونکو سره منځ وکئ. ابن الجوزی رحمه الله فرمایي چې صلوا مع المسلمین. قاضي بیضاوي وایي ای فی جماعته، منځ به د مسلمانانو منځګزارو سره په جماعت باندې په جماعت کې کوئ. دیو جن علماء لیکلي دي چې منځ په جمع باندې کول دا فرض دی او دا غوره قول دی. تقریبا د جماهیر العلماء فتوا هم دغه ده. منځ کول په جمع باندې او په جماعت کې هم دغه فرض دی. هم دغه شان فتوا د صحابه کرام و عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمای مسلم شریف کی روایت دی و من سره ان يلقى الله غدا مسلما، کہ وسړی دا غواړي او دا خوښوي چې سبا د الله سره د اسلام او د ایمان په حالت کې ملاو شي. یعنی منافق ورته نوی لیکل شوی د په عمل نامه کې. نو ستدي وکي فليحافظ على هؤلاء الصلوات حيث ينادى بهن. نو د دې منځ پابندي دي کوي خو په بیٹکونو، په دیرو، په کورونو، په چمنونو کې نه، بلکې په هغه ځای کې چې کوم ځای کې اذان او بانګ وهل کېږي د منځ دپاره، د نارینه دپاره منځ چې دا په جماعت کې فرض دی. ځکه عبدالله بن مسعود زموږ بیا فرمایي الله رب العالمین زموږ پیغمبر ته ټولې د خیر او ښکلي طریقې ښودلې دي. وانهن من سنن الهدى، او دا منځ په جماعت کې او په جماعت سره کول دا ښایسته او ښکلې طریقه د پیغمبر ده. ولو انکم صلیتم فی بیوتکم کما یصلی هذا المتخلف فی بیته لترکتم سنت نبیکم. که چیرې تاسو د جماعت په ځای په کورونو او په دیرو بیټکونو کې منځونه کوئ نو د خپل پیغمبر د ښکلې طریقه تاسو پرېښوده. بیا وروسته وایي وان من سنن الهدى الصلاة في المسجد الذي يؤذن فيه. د پیغمبر طریقه دا وه چې منځ به په جماعت کې هغه جماعت چې په هغې کې اذان ویلی کېږي، یعنې هغه ځای کې به منځ کې چې کوم ځای کې اذان او بانګ ویلی کېږي او چې څوک نه راځي دې ته وایي موږ به هغې ته منافق ویله. نو دا د منافقت علامه ده چې سړی دا منځ په جمع باندې نه کوي. حافظ ذهبي رحمه الله لیکلی دی په کتاب الکبائر، داغه کتاب د ټولې پکې هغه ګناهونه راجمع کړي چې هغې ته غټ غټ ګناهونه ویلی کېږي. هغه ګناهونه چې د هغې باره کې وعید راغلی وي، سزا راغلی وي د شریعت د طرفه، حد راغلی وي، لاس به کټ کېږي، سر به کټ کېږي، یا د هغې په حق کې د لعنت ټکی راغلی وي لعن الله، د الله لعنت دی په داسې سړي دې ته کبیره ګناه ویلی کېږي، لویه ګناه ویلی کېږي. نو 15 شپېتمه شپږ شپېتمه غټه ګناه همدا ده چې سړی په جماعت باندې منځ نه کوي. زمونږ او ستاسو د پښتنو په ذهن کې یو غلط سوچ او فکر دی. مونږ او تاسو ګناه دې ته وایو چې په معاشره کې ورته ګناه ویلی کېږي، لکه سر کټ کول، د خلکو وینې تویول، مال لوټ کول، یا نور بدرنګه ګناهونه کول، یا سود کول. دې ته هر سړی ګناه وایي. دا ټیک ده چې دا ګناهونه دي او لوی لوی ګناهونه، خو عزیزانو دې ته څوک هم ګناه نه وایي چې په جماعت باندې څوک منځ نه کوي. کور کې به وي، نارینه به وي، هیڅ عذر به نه وي، جماعت ته به نه راځي. دا ورته اړو ګناه نه ښکاري، حالان کې دا غټه ګناه ده.
دا انسان چې کوم دی په کبایرو کې مبتلا دی، په لویه ګناه کې مبتلا دی، د ډیر اجر نه محروم دی. بلکې تاسو راځئ د عبدالله ابن عباس رضی الله عنه دا فتوا ګورئ چې هغه څه وایي. د هغه نه به تپوس وشو د هغه سړي باره کې چې یصوم النهار و یقوم اللیل، چې روژه هم نه قضا کوي، روژې هم نیسي، د شپې تهجد هم کوي، خو نقصان غدا دی لا یشهد جمعة ولا جماعه، په جمع منځ نه کوي، جمعې له هم نه راځي، یعنی په د جمع اهتمام نه کوي، په جماعت باندې منځ کول جمعات ته نه راځي. هغه وویل هو هذا فی النار، دا سړی به اور ته ځي، جهنم ته به ځي، دوزخ ته به ځي، په دغه لمبو کې به سوځي. او کله چې صحابي داسې فتوا ورکړي چې دا به په اور کې، نو دا ضرور د نبی علیه السلام نه اورېدلي. دې ته هغه روایت ویلی کېږي چې موقوف خو حکم یې د مرفوع روایت دی، ځکه صحابي د ځان نه داسې نشي ویلی چې فلانی به اور کې وي، دا ضرور د نبی علیه السلام نه اورېدلي. نو دا ګناه کبیره ده عزیزانو، لویه ګناه ده چې سړی په جماعت باندې مونځ نه کوي. یو روایت کې راغلی دی ابو هريره رضی الله عنه هم داسې ویله، ویل ان یمتلئ اذنا ابن آدم رصاصا مذابا، چې د دې بنده د انسان ته چې ځان ته مسلمان وایي چې پس د غوږونه د قلعي ویلي کړی شوي نه ډک کړی شي، یعنی اوسپنه وسوځولی شي، ویلي شي په دې غوږونو کې ورته واچي، دا د ده دپاره ډېره بهتره ده چې اذان اوري جومات ته نه راځي. اذان اورېدو نه مراد دا دی چې ستا رسیدګي جومات ته کېدی شي او ته د امام اذان اوري. نو صحابه کرامو به داسې سختې فتوې ورکولې عزیزانو. نو دا ډېره سخته مسله ده او نن سبا خلکو په ډېر عمل پرېښی دی. دا انسان په غټه ګناه کې مبتلا دی چې څوک فرض مونځ په جومات کې نه کوي، او دا جمع باندې مونځ کول دا فرض ځکه دي الله رب العالمین د خوف په حالت کې هم دا جمع نه ده معاف کړي. دشمن سره ولاړې په مقابله کې هر طرف نه ویره ده. الله بهم فرمایي واذا كنت فيهم فاقمت لهم الصلاه فلتقم طائفه منهم، چې کله ته دوی سره ولاړې او د کافرو مقابله نو بیا هم د جمع مونځ مه پرېږده. ګوره چې یو سړی مونځ کوي، شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله د آیات په شرح کې وایي چې یو سړی مونځ کوي او قبلې نه بغیر کې قبلې ته مخ نه وي، دا مونځ کېږي؟ جواب دا دی چې نه کېږي. او چې یو سړی مونځ کوي امام پسې ولاړ وي او د امام نه مخکې چې امام 2 رکعات وکړي د سلام وکړي چې بس زما مونځ وشو، دا مونځ کېږي؟ جواب دا دی چې نه کېږي. او د خوف په حالت کې تا ته دا اجازه هم شته چې بغیر د قبلې نه مونځ کوه، امام نه به مخکې سلام ګرځي، ځکه هغې سره امام سره به 1 رکعت کې. سره د دې نه که دغسې کارونه تا په عامو منځونو کې وکړل، مونځ دې برباد دی، مونځ دې نه کېږي. نو په دغه خوف په حالت کې الله تا ته دا مو چې دغه م کوه خو جمع به نه پرېږدي. نو چې د ویرې په حالت کې په تا جمع لازم ده، نو په حذر او په امن کې خو په طریقه ولا سره. نو دا آیات علماو لیکلي د ټولو نه قوي دلیل چې د جمع مونځ فرض دی دا آیات دی. وایي دی آیات من علماو دا استدلال کړی. دویم دا دی نبی علیه السلام بخاری شریف کې روایت دی، هغه فرمایي والذي نفسي بيده لقد هممت ان آمر بحطب، وای زما د الله په ذات قسم وي، هغه ذات چې زما روح دغه په لاس کې دی، ما کلکه پخه اراده وکړه چې زه امر وکړم د خلکو ته چې لاړ شي لرګي راوړي، او بیا د مونځ دپاره امر وکړم چې اذان وشي، بیا یو سړی مخکې کړم ثم آمر رجلا فیؤم الناس، خلکو ته مونځ وکړي، او زه څه وکړم؟ نبی علیه السلام فرمایي ثم اخالف الى رجال، زه د هغې خلکو کورونو او دیرو او بیټکونو ته لاړ شم فاحرق علیهم بیوتهم، چې د کورونو ته اور ورته کما، دا کورونه ورله وسوځم. ولې؟ ځکه دوی جومات ته نه راځي. نو داسې پخه اراده نبی علیه السلام کړې وه چې زه د دغې خلکو کورونو ته اور واچوم. فاحرق على من لا يخرج الى الصلاه بعد، چې څوک دې مونځ ته نه راځي د هغې خلکو کورونو ته به زه اور اچوم.
په یو روایت کې داسې راغلي لا ينتهين رجال ممن حول المسجد لا يشهدون العشاء وای دا خلک د دې کار نه منې شي چې اذان اوري او جمعات ته نه راځي او د جمعات په خوا کې اوسېږي د ماخستن لمونځ نه راځي او یا ټولونه لأحرقن حول بيوتهم بحزم الحطب زبد دوی کورونو شاوخوا ته وراچم چې دا کورونه وسوځي بعض روایتونو کې راغلي چې په دې کور کې زنانه نه وي یعنی زنانه ورسره نه شوه ما به دا کار کړی به هر حال دا د بخاري دا روایت دی چې زه به د دې خلکو کورونو ته وراچوم نو داسې سخته اراده نبی علیه السلام د هغه چا باره کې کړې ده چې څوک جماعت له نه راځي او په جمع باندې مونځ نه کوي امام ابو داود امام نووي دی ټولو په دې حدیث باندې داسې باب تړلی باب التشدید فی ترک الجماعه د هغه چا په خلاف باندې سخت وعید او سخته سزا چې څوک د جمع مونځ له نه راځي نو دا عزیزانو نبی علیه الصلاة والسلام داسې سخته اراده د دغسې خلکو په باره کې کړې ده چې څوک د جومات ته نه راځي دارنګې نبی علیه الصلاة والسلام فرمای وما من ثلاثة في قرية ولا بدو لا تقام فيهم الصلاة کم سړی چې په کلی کې او په بانډو کې اوسېږي او د جمع مونځ هلته نه کېږي نو هلته به شیطان مسلط کېږي الا استحوذ عليهم الشیطان نو فعليك بالجماعة فإنما يأكل الذئب القاصية چې کم سړی په جماعت باندې مونځ نه کوي په دغه خلکو به شیطان مسلط کېږي نبی علیه السلام به دې صحابي ته ویله چې ته خامخا په جمع باندې مونځ کوه نو ګوره دا شیطان چې مسلط کېږي دا په یو پرېښودلو د یو نفلي کار باندې نه بلکې فرضي کار چې د پرېښودو نو شیطان در باندې مسلط کېږي چې یو شی نفل وي نو د هغې به دومره تهدید او دومره سزا هغه په شریعت کې نه ده راغلی بیا دارنګې بل روایت کې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي صحیح روایت دی هغه هم چې من سمع النداء فلم يأته فلا صلاة له الا من عذر چې څوک اذان اوري او جمعات ته نه راځي بغیر د عذر نه بیمار نه دی نور څه عذر ورته نشته ځان دپاره اسې حیلې ګوري چې یاره نن دیړۍ له تلی یم ستړی ستړی یم یا کار له مزدورۍ له تلی یم کور ته رالم اوسه لږ به دمه شمه نو نبی علیه السلام فرمایي که دی په دې کور کې مونځ کوي نو دا مونځ یې نه کېږي دغسې فتوا دا به صحابه کرامو ورکوله امام بغوی رحمه الله د دې حدیث په شرح کې لیکي چې اتفق اهل العلم على انه لا رخصة في ترك الجماعة لاحد الا من عذر د ټول علماو په دې باندې اتفاق دی چې څوک په جمع باندې مونځ نه کوي او هیڅ او بغیر د عذر نه د مونځ دا نه کېږي علی رضی الله عنه هم داسې فتوا د ټولو صحابه کرامو غالبا نو مونځ د سړی نه کېږي که یو سړی په دې تصور کې چې راسم مونځ دی یا په بیټک کې په دیره کې په کور کې یا په جماعت کې دا غلطه خبره ده نظام نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې مونځ دې نه کېږي راځئ وګورو د ټول نه سخت حدیث چې په دې باره کې راغلی چې هیڅ اجازه نشته دی نارینه دپاره چې هغه دې په کور کې مونځ وکړي نبی علیه الصلاة والسلام ته یو ړوند صحابي راغی مسلم شریف کې دا روایت دی صحیح روایت دی وی د الله پیغمبر وی زه خو یو ړوند یم ضریع البصر یم دویم دا دی شاسع الدار کور مې لږ لرې دی مسلم شریف کې بیا داسې دی چې لیس لی قائد یقودنی الی المسجد څوک نشته چې ما جومات ته راولي ړوندم یمه کور مې م لرې دی څوک را سره نه م شته دی که ما ته اجازه وکړي د الله پیغمبره زه به کور کې مونځ کوم نبی علیه السلام ورته ویل زه تا ته اجازه ده نو بیا ورته چې لږ داسې لاړو اواز یې ورته وکړو چې تسمع النداء اذان اوري هغه ویل او چې اذان اوري نو فاجب بې خامخا راځه بیا تا ته اجازه نشته دی په ابو داود کې راغلي چې لا اجد لک رخصة بیا تا ته رخصت او اجازه نه ده میلاو نو ګورئ چې هر کله ړوند سړي ته اجازه نشته نو دا نارینه چې په څلورو اندامونو باندې روغ دی خپې کار کوي سترګې کار کوي لاسې کار کوي نو دته اجازه شته دته خو په طریقه اولا باندې بیا اجازه نشته دی
نو عزیزانو دا ټول حدیثونه او دا ټول آیاتونه په دې باندې دلیل دی چې انسان په کار دا چې په جماعت باندې منځ وکړي او چې څوک په جمع باندې منځ نه کوي دا په کبیره او په غټو ګناهونو کې مبتلا دی. دا د الله نه ویریږي چې په دې حالت کې مړ شوم نو د ګناه په حالت کې مړ دی چې په جمع منځ نه کوي، د خاتمه خرابه ده په دې حالت کې. په هغه کلی کې مو اوسېږه چې تا ته د جماعت توفیق پکې نه ملاویږي، جماعت ته نه ځي. د هغه ملګرو سره په دیره کې مو اوسېږه چې هغوی د جمع منځونه نه کوي. د هغه چا سره دوستي مه کوه چې هغه تا نه راغب کوي. د هغې ښځې سره د خپلې بیبي سره بایکاټ شروع کړه چې تا له ترجیح نه تا له تشویق نه درکوي، تا له ترغیب نه درکوي چې تا جومات ته ولېږي. په کور کې ناستې او زنانه درته نه وایي چې لاړ شه جومات ته. بعضې خلک د دې خپلو بیبیانو صفت چې کوي د خپلو کور والا یاره ډېره ښه ښځه مې ده، هېڅ څه م راته نه وایي. نو که د دین په کار کې تا ته امر نه کوي پوه شه ستا ښځه م صحیح ښځه نه ده. نو زنانو له پکار دي د خپلو خاوندانو له د خپلو نارینهو ته ووایي چې ته خو نارینه یې ولې لمونځ په کور کې کوې، ځه لاړ شه جومات ته لاړ شه. داسې ترغیب ورکول پکار دي. ځان له بانې کتل نه وي پکار چې دا امام داسې او دا امام هغسې. عزیزانو لمونځ کول پکار او په جومات کې دا حکم دی. او که څوک یې پرېږدي دا په کبیره په غټه ګناه کې مبتلا دی. او چې څوک یې کوي نو د هغې څومره اجرونه دي دا به انشاء الله الرحمن سبا به یې بیان کو. نو خلاصه خبره دا شوه چې لمونځ کول دا رکن دی او د دې ادا کول دا په جومات کې دا فرض دی. نو راځئ عزیزانو چې اکثرو نوجوانانو اکثرو مسلمانانو دا لمونځ په جمع باندې پرېښی دی چې نن دا لمونځ دا عملي کو او دا ګناه او دا نحوست او دا بې برکتي د خپلو کورونو نوره لرې کو د خپلو ځانونو نه. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد.